بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من والو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منصرا پختو اکیڈمی لخوا زودی وقت محمد محسن یو نو ویڈیو سرا تاسو په خدمت کې حاضر یم۔ ډیرو ملګرو ماتا میسج کړی دی چې موروزی سوالات او جوابات سلسلہ شروع کړي۔ تاسو مینې او خلوص په وجہ د دې ویڈیو خوشحال خان خٹک په متعلق مروضی سوالات ما راوړی دی دی ویڈیو کې، کوم چې لیکچرشپ د پاره ایس ایس ایم اے بی ایس وائیوا یا سی ایس امتحانات د پاره ضروری دی۔ نو امید لرم چې نور ویڈیو کال پشا تاسو دا ویڈیو خوښ کې او شیئر کې چې نور خلقو لا دی ویڈیو نه فائدہ وشي۔ راځئ اوس خپل ټاپک په غاړه۔ څنګه چې سکرین باندې تاسو ته ښکاری، دا پښتو شاعری دریم دور لوی شاعر ګڼلی شي۔ د دې جواب دی خوشحال خان خټک، یعنی دا پښتو شاعری دریم دور لوی شاعر خوشحال خان خټک ګڼلی شي۔ دریم دی خوشحال خان خټک پیدائش نیټه څه ده، یعنی خوشحال خان خټک کله پیدا شوی دی؟ د دې جواب دی 1022 هجری یا 1613 عیسوی، یعنی خوشحال خان خټک 1022 یا 1613 عیسوی کې پیدا شوی دی۔ دغسې د خوشحال خان خټک پلا نوم څه و؟ د دې جواب دی شباز خان، یعنی خوشحال خان خټک پلانو شباز خانو۔ نیکسٹ، خوشحال خان خټک نکنو سو؟ د دې جواب دی یخیا خان۔ خوشحال خان خټک جنگ تا سو کالو عمر کې تلی وو؟ د دې جواب دی دیالس تیرہ۔ د خوشحال خان خټک د مغلو لاړخا د چا خلاف جنگونه کړي وو؟ جواب دی یوسفزو۔ نیکسٹ، سکرین باندې تاسو ته ښکاری خوشحال خان خټک شاعری د ډیش کالو په عمر کې شروع کړی وا؟ جواب دی شلو، یعنی 20 کال په عمر کې شاعری شروع کړی وا او مرګ پورې بیا دا جاری سفر جاری وو لیکلو۔ دا خوشحال خان خټک سکر اور دیشوا جمیل بیگ۔ نیکسٹ سکرین باندې تاسو ته ښکاری خوشحال خان خټک دا مغل بادشاہ دیش په زمانہ کې پیدا شوی او؟ جواب دی نور الدین۔ په دستارنامه کې ټول هنرونه دیش بیان کړي شوی دی؟ جواب دے شل، یعنی 20 دستانامہ کے 20 ہنرونا بیان کڑی شوی ہو۔ مینوالو دغه سے سکرین باندې تاسو ته ښکاری خوشحال خان خټک د پختون قام د دیش کے دو نظریے قائل دے؟ جواب دے بنی اسرائیل، یعنی خوشحال خان خټک پختون قام د بنی اسرائیل کے دو نظریے قائل دے۔ پختانہ انا کوم چې قوم دے د دې په باره کې دوه نظریې مشهور دي، یو دے بنی اسرائیل والا یعنی سامی نظریه او یو دے آریائی نظریه۔ دا خوشحال خان خټک بنی اسرائیل نظریه قائل دے۔ خوشحال خان خټک پلار شباز خان دیش کالو په عمر کې مړو شو؟ د دې جواب دے 50، یعنی 50، یعنی 50 کالو په عمر کې دا خوشحال خان خټک پلار وفات شوی وو۔ مینوالو دغه سے نیکسٹ سکرین باندې تاسو ته ښکاری خوشحال خان خټک اولنی واده دیش کالو په عمر کې شوی دی، یعنی خوشحال خان خټک اولنی واده د دیش کالو په عمر کې شوی دی۔ د دې جواب دی 18۔ دا خوشحال خان خټک پلار شباز خان دیش کالو په عمر کې
مڑوشو جواب دے پنزوس ففٹی نیکسٹ سکرین مانے اخکاری خوشحال خان خٹک تاریخ دان نمسے ڈیش دے دنی جواب دے افضل خان خٹک یعنی افضل خان خٹک تاریخ دان تاریخ لکن کے یو نم سے چی تاریخ ہے مرسہ پنو دنی یو نمور کتاب دے خٹک کو رنے پہکلا افضل خان خٹک ٹول معلومات تاریخی دی کتاب کی نکل دی خوشحال خان خٹک دا یوسفزو خلاف اڑوبے جنگ کب زے کے کڑے وا یعنی خوشحال خان یوسفزو خلاف زیاد جنگ نہ کڑی دی پا تاریخ کی لیکن اڑوبے جنگ دا کب زے کے کڑے وا ندی جواب دے جنگیرا یعنی جنگیرا پا مقام کے خوشحال خان خٹک دا یوسفزو خلاف اڑوبے جنگ کرے دا نیکسٹ خوشحال خان خٹک پلار شباز خان قلعہ وفات شب او دا سو پچاس ہجری دا شباز خان دا مشر زوے نوم سو دا شباز خان مشر زوے نوم سو جواب دے خوشحال خان خٹک نیکسٹ پختو جبی پلار کم شہر گڑلشی یعنی فادر آف پشتو لینگویج کم یو شاعر دے کم یو شاعر تبئی دے دے جواب دے خوشحال خان خٹک یعنی خوشحال خان خٹک دا فادر آف پشتو لینگویج ویو سید امیر خوافی دا کم زے صوبیدارو سید امیر خوافی دا کم زے صوبیدارو جواب دے کابل نیکسٹ خوشحال خان خٹک چاپا دور کے گرفتار شوے ہو جواب دے اورنگزیب عالمگیر بدور کے خوشحال خان خٹک گرفتار شوے ہو دا مغل بادشاہ دے اورنگزیب عالمگیر دے بدور کے خوشحال خان خٹک گرفتار شوے ہو خوشحال خان خٹک کل گرفتار شوے ہو جواب دے سولہ سو سٹھ خوشحال خان خٹک دا کم زے کے گرفتار شوے ہو جواب دے پیخور نیکسٹ خوشحال خان خٹک کم زے کے کہہ دو خوشحال خان خٹک کم زے کے کہہ دو جواب دے رتنبور جیل دا جیل دلی کے دے دے جیل کے خوشحال خان خٹک کہہ دو خوشحال خان خٹک سمرا وقت دا مغلو پاکیت کی پاتشوے ہو خوشحال خان خٹک سمرا وقت دا مغلو پکیت کے پاتشوے ہو جواب دے دوانیم کالا نیکسٹ اخلاق نامہ اور نام حق دا خوشحال خان خٹک کتابونا چا مختہ راولنی دی امیش خلیل میجر راوٹی دا خوشحال خان خٹک کتابونو شمیر سمرا خدول دے تین سو سٹھ نیکسٹ خوشحال خان خٹک پختو کے کم ساحت نامہ نکلے دا جواب دے سوات نامہ اخلاق نامہ دا خوشحال خان خٹک چا مکمل کرے دے یعنی اخلاق نامہ خوشحال خان خٹک جو کتاب دے نمور دا کتاب چا مکمل کرے دے جواب دے صدر خان خٹک نیکسٹ دستار نامہ نومی کتاب چا تخلیق دے یعنی پختو ادب کی جو نمور کتاب دے دستار نامہ دا کتاب چا لکھن دے جواب دے خوشحال خان خٹک خوشحال خان خٹک پسوات کے چا سرا مناظرہ کرے وا جواب دے میاں نور نیکسٹ عبد القادر خان خٹک دا خوشحال خان خٹک پرشتہ کے سا او جواب دے زوے خوشحال خان خٹک مش زوے نم سو یعنی خوشحال خان خٹک مش زوے نم سو جواب دے اشرف خان ہجری نیکسٹ خوشحال خان خٹک وفات نیٹا سرے جواب دے گیارہ سو ہجری یا سولہ سو ایٹی نائن عیسوی
خوشحال خان خٹک 100 کالو پمر کی وفات شوے او. جواب دے 78. نیکسٹ خوشحال خان خٹک مزار کم زے کے دے, یعنی خوشحال خان خٹک مزار کم زے کے دے. جواب دے اکوڑا خٹک. مینوالو دا ننے ویڈیو آتی ننے ویڈیو کے منگا دا مروری سوالات خوشحال خان خٹک پر متعلق ڈسکس کری جی کم چے پرسو کے عام راضی اور وائبے کے تا سنتا پس کی گی دا سوالونا. امید لرم چے تا سو دا سوالونا پر ذہن کے کیک دے او نوٹ کے او فائدہ واخلے. تا سو دا الفاظونا ماتا اجازت رکھے. والسلام.